Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू वेब डिजाइनिंग ته په ویب ډیزاینینګ کې HTML باندې بحث کوو. زموږ چې د نن ورځې کومه موضوع ده هغه ټیبل ده. مخکې تر دې چې د ټیبل په جوړولو بحث وکړو لومړی باید ټیبل وپېژنو. زه سمپل دلته دې ځای نه وینورډ را اوپن کوم او لومړی یو اندازه موږ د ټیبل تعریف دلته لیکو چې ټیبل څه شی ده او د ټیبل نه ولې په زیاته اندازه استفاده کیږي. دې ځای کې زه سمپل ځان سره لګوم څه ټیبل چې ټیبل څه شی ده. ټیبل د رو او د کالمونو څنګه ده دا مجموعه ده. ټیبل د رو او کالمونو مجموعه ده. اوس رو هغه کرښې چې هغه افقي موجود وي او کالمونه هغه دي چې هغه بیا عمودي څنګه وي موجود وي. فرض که زه راځم دلته نه سمپل یو ټیبل جوړوم چې کله ګوره زه انزرټ ته راشم او انزرټ کې دې ځای کې سمپل زه ځان سره یو ټیبل والم. تاسو وګورئ دا اوس څنګه شو موږ سره دې ځای کې یو ټیبل جوړ شو. رو پکې کومه وه ګوره دا صفر رو شوله مکمل همداسې دا ټوله داسې همداسې چې راشي دا ګوره بیا 1 رو شوه 2 رو شوه 3 رو شوه. یعنې په دې کې څو څلور دانې روګانې راغلې. همداسې کالمونه ګوره صفر په نوم کالم دا یو په نوم کالم او دا 2 کالم یعنې 3 کالمونه شو او څلور پکې څه شی شوې روګانې شو. اوس راځو موږ همدغسې ټیبل څنګه جوړولی شو په HTML کې تر څو پورې بیا فردر وروستو موږ په دې کې مختلف قسمه ډیټا ذخیره کړو. زه سمپل راځم د دې ځای او نوټ پیډ را اوپن کوم. کله چې نوټ پیډ زه را اوپن کړم نو اوس راځم داسې د ټیبل جوړول ته چې ټیبل موږ جوړوو تر ټولو لومړی چې موږ ضرورت لرو د HTML په برخه کې اول هماغه HTML باید څنګه شي ټیګ د ځای کې سٹارټ او دې ځای کې HTML ټیګ څنګه شي اینډ شي. د دې نه وروستو بیا دوهمه برخه کې موږ د هیډ ټیګ لګو هیډ سٹارټ او هیډ څنګه شو دې ځای کې باندې ټایټل هم لګوم از ا نیم چې د دې ټایټل څه شی ده فرض کا ټیبل ده او ټایټل دې سره کې بیرته څنګه شو کلوز شو. بل بخش هغه د څه شی ده د باډي ده. باډي دې ځای کې سٹارټ او همداسې باډي څنګه شوله دې ځای کې کلوز شو. اوس دلته باید څو خبرې موږ تاسو یاد وساتو. یو ټیک په خپل باندې کله چې موږ وغواړو چې ټیبل جوړ کړو لومړنی ټیک چې موږ د هغه نه استفاده کوو هغه په خپل ټیبل ده. که چېرته موږ وغواړو لکه څنګه چې دې ځای کې موږ مختلفې روګانې جوړوي دا ښکاري چې موږ داسې وغواړو یوه رو جوړه کړو بله رو جوړه کړو بله رو جوړه کړو. د رو دپاره موږ د TR نه استفاده کوو او د ټیبل د عنوان دپاره چې هره رو بیل بیل نوم ولري د هغې دپاره موږ د TH نه استفاده کوو معنی ټیبل هیډ ده. او د ډیټا دپاره چې په دې کې ډیټا ذخیره شي د هغې دپاره بیا موږ د څه نه استفاده کوو د TD نه استفاده کوو. فرق یې دا صفر ده د صفر په ځای باندې زه ID لګوم. د ID باید لږ بولډ او لږ غټه راشي دې ته ټیبل هیډ وایي. ID 1 2 3 4 دا بیا څه شی شو ټیبل ډیټا شو. همداسې زه دلته لګوم نیم ښکتنۍ حصه کې د نیم په ځای باندې زه لګوم مالي. دا نیم چې کوم ده دا باید لږ هیډ غوندې راشي لږ اوچته باش. د دې دپاره بیا موږ TH نه استفاده کوو او همداسې دلته لګوم فرض د دې کې لګوم F name ما ځان سره ولګوو دې کې خان. نو داسې ټیبل موږ څنګه جوړوو لیټس ډسکس. د دې دپاره چې همداسې ټیبل موږ جوړ کړو د باډي دې برخې ته راځم لومړی د ټیبل ټیګ سٹارټ کوم. ټیبل سٹارټ ټیبل دې ځای کې موږ سره بیرته څنګه شو باندې یعنې سٹارټ او اینډ څنګه دا دواړه ټیګونه ټیبل لري. د دې په داخل کې چې زه کله وغواړم یوه رو جوړه کړم مخکې هم ما دې باندې خبره وکړه د رو دپاره موږ د TR نه استفاده کوو.
ټي آر سٹارټ او ټي آر په دې ځای کې څنګه شو ور کلوز. اوس لومړنۍ رو چې زه جوړوم د هغې عنوانونه یې لکه آی ډي نیم فادر نیم نو هغه به زه د ټي ایچ د ټیک په داخل کې ونیسم لکه ټیبل هیډ. زه راځم لومړی چې کومه روز کالم زما جوړېږي هغې ته نوم باید ورکړم زه ټي ایچ آی ډي. د دې نه وروستو چې دوهم کوم جوړېږي ټي ایچ هغې له زه نوم ورکوم څه نیم ټي ایچ سټارټ او ټي ایچ بند. او لاست ون یو بل کالم اضافه کوم ټي ایچ دې ځای کې زه لګوم اف نیم یعنی فادر نیم. تاسو اوس وګورئ ما یوه رو جوړه کړه ښکاري دې ځای کې یوه رو سټارټ ده هماغه رو دې ځای کې بنده ده خو د دې رو په داخل کې څو کالمونه موږ سره موجود دي 3 کالمونه څنګه دي موږ سره موجود دي. زه راځم سمپل دې ځای نه دا سیف کوم کنټرول اس چې کله سیف کوم ځای کې دا سیف کوم ډیسکټاپ ته راځم او په ډیسکټاپ کې د څه په نوم باندې د ټیبل په نوم باندې ټیبل ایکسټنشن به ورته انتخاب کوم ډاټ ایچ ټي ایم ایل او دې ځای نه به سمپل دا سیف. کله چې اوس زه بیرته ډیسکټاپ ته دلته راشم او دا وګورم دلته ښکاري د ټیبل په نوم باندې موږ سره یو پیج جوړ شوی ده. زه رایټ کلیک دلته کوم او دا سمپل زه په ګوګل کروم باندې ویزټ کوم چې د دې هغه فنکشنالټي او ریزلټ به موږ ته څنګه اوس په دې برخه کې شو کېږي. تاسو وګورئ یوازې دې ځای کې موږ ته آی ډي نیم او اف نیم شو کړل دې باندې څه سټایلز وغیره هم دې اپلای شوي. زه راځم چې د دې آی ډي لاندې یو دوه درې شو شي د نیم ښکتنۍ برخه کې د نیمز راشي او د فادر نیم په ښکتنۍ برخه کې د فادر نیم راشي. بیرته زه راځم دې ځای نه سمپل نوټ پیډ برخې ته او د دغه ټي آر نه ښکته کوم چې دا ټي آر موږ اخیستی ده ځکه دا خو لومړی ټي آر ده د دې نه ښکته یو بل ټي آر ځان سره داخلم دې ځای کې ټي آر سټارټ او ټي آر څنګه شو په دې ځای کې بیرته کلوز شو. اوس داسې کوم چې د دې ټي آر داخل کې بیرته ټي ډي اخلم. تاسو وګورئ د لومړي ټي ایچ یعنی د آی ډي لاندې برخه کې باید موږ ته څه ولیکلی شي آی ډي شو شي. نو ټي ډي مې سټارټ کړ دلته او ټي ډي دې ځای کې څنګه شو ټیبل ډیټا معنا دې ځای کې لیکم زه یو د دې ټي ډي ښکته برخه کې زه د نیم د بخش لاندې زه لیکم احمد او دا ټي ډي هم دې ځای کې بیرته کلوز او بل ټي ډي چې هغه د دریم ټي ایچ یعنی اف نیم په ښکتنۍ برخه کې به راځي زه دلته لګم ولي. نو ګوره دوه روګانې څنګه شوې ما جوړې کړلې چې یوه رو د ټیبل هیډ دپاره راغله او دومره د هغې د ډیټا دپاره راغله. دا ځان سره سمپل سیف کوم چې کله سیف کوم دلته راځم دا براوزر ځان سره ریفریش کوم تاسو وګورئ آی ډي نیم اف نیم خو هغه رو او کالم دې سره خوا کې نه دي راغلي. د دې دپاره چې رو او کالم موږ ورسره راولو نو سمپل دې باندې یو د سی اس اس سټایل اپلای کوو. سی اس اس جدا موضوع ده هغه بیا وروسته وایو خو صرف په دې خاطر چې تاسو لږ شان پوه شئ چې سی اس اس اپلای کوو. فرض کړه زه راځم د دې هیډ برخې ته د سی اس اس د استعمال دپاره لومړی د سټایل ټیګ کولاو سټایل سټارټ او سټایل په همدې شکل بیرته څنګه شو دې ځای کې ګوره کلوز. دا سی اس اس چې په کومو ټیګونو باندې اپلای کوم د هغو ټیګونو نومان لیکم ټیبل ټیګ باندې اپلای کوم ټي ایچ ټیګ باندې اپلای کوم او ټي ډي ټیګ باندې اپلای کوم. چې کله بیا اپلای کوي د هغې دپاره به دا باډي ګوره کولاوی څه شی لیکم ورته وایم بارډر دې ته ورکړه ټیبل ته بارډر ورکړه څومره بارډر 2 پکسله او یاد ساتئ سولید د دې څنګه کا یا کلر د دې بارډر څنګه کا هغه ریډ کا بارډر ورکړه حکم رقم بارډر ریډ بارډر. تاسو وګورئ چې اوس هم دې ځای کې دا ریفریش کړم نو ګوره ټیبل یو بهترین بارډر څنګه ده دلته واخیست. زه وایم دا ټیبل چې کوم ده دا د ټولې ورقې سره څنګه شي ځان ایجسټ کې برابر دی کی. نو د هغې دپاره دلته نه دا د ټیبل چې کوم ټیګ کوم ځای کې ما اوپن کړی ده دې ځای کې دلته راځم په دې باندې هم یو سټایل اپلای کوم. سټایل کې څه لګوم ځان سره ورته لګوم د دې ورډ چې کوم ده
دا څومره کا 100% کا چې کله 100% راشي دا به د پیج سره څنګه شي مکمل بیا برابر راشي. تاسو ګورئ اوس د دې آی ډي نیم فادر نیم دا اوږدوالی چې کوم دا ټیبل سره برابر شو. خو تاسو ګورئ دا یو او احمد او ولی دا د ټیبل مابین کې د ډیټا د موجوده. د دې لپاره سمپل راځم دی ځای کې کوم ځای کې چې ما دلته لیکلي دي دا د سټایل برخه کې ځنې برخه کوډ دلته راځم سمپل ځان سره لګوم ټیکسټ الاین چېرته کا سنټر ده د ډیټا ټول په مابین کې موږ شو کی سمپل راځم اوس بیرته د دې ځای ریفرش کوم تاسو ګورئ ډیټا به څنګه شي سنټر ته راشي. انف فار ټوډے نیکسټ از د لپاره به فردر مخ وړاندې